بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زم ستاسو ور ستاسو مرګری نظام الدین او دا وخت زما پسند کې ملمانه راغلی د باجوړ سلارزونه د دې یو امیر سیف د مدرسې نه بے درک شوی دی چې غریب لګ ذهنی سیټ نه دی ځکه چې مور به و پاشي او هغه مور به جره و پاشول چې بس غریب بیا لګ بے سور او دا غي سر چې کم دی لګ ذهنی ټارچر شوی دی او د مدرسې نه وته دی دارو راغلی بټخیر دی ددنه پوښتنه کوو چې څو ورځې وشولې او دغه کوم تصویر چې نه دا دغه امیر صاحب تصویر دی که چاته په نظر راغلی نو بې رواني وکړئ چې حدیث سره رابطه وکړئ چې دې ورته حواله کړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زور د کوم ځای؟ زه د باجوړ سلارزو. سلارزو؟ تیز وای چې وای وري په سلارزو کې رقم ځای؟ سلارزو کې چوترې. چوترې؟ او جی ښه. د ده څه نوم دی؟ د تاولا نوم دی. د پلار نوم یې بوډل دی. ښه. او دا دیس کې مدرسه وه. په مدرسه کې سبق وه. بله ورځ د په چوټۍ راتو د چوټۍ د ملګري سره نو دا د ټینشن د ذهني د بیمارۍ د وجې نه بس د ملګري نه خوا دی خوا شوی دی. نن څلورمه ورځ ده. خلک پسې په سوات کې په کابل کې په دې علاقه باندې ګرځي خو لا موږ له پلاس نه رانغلې. رانغې؟ رانغې. د ده عمر څونه دی؟ د ده عمر دی دغه 15-16 سال عمر دی. 15-16 سال عمر دی. جی او. ښه. ستاسو د رابطې نمبر شته؟ زموږ د رابطې نمبر شته دی 0303-2094-572 او بلې 0303-8871-522 0303-8871-522 در ظهور نمبر دی. در ظهور نمبر دی. ها. څومره جم کتون کې مرګر دی میلمانه دی راغلی دی بټخیلی ته نور خو نه شو کولی خو د دې ویډیو په اساسه سره کوم دی د دوه هیلپ کولی شو او دغه کوم درد چې راوړی دا کوم پریشانی چې راوړی هغه ما ستاسو ټولو کتونکو سره شیر کړله او مهرباني وکړئ د خپل وس مطابق چې کوم دی لکه دا ویډیو شیر کئ نور ته ورسوئ چې آگاهی پیوشي او چرتم دا مطلب چاته په نظر راغلی ندی سر په دغه لمبر باندې رابطه وکئ د هغې پورې مالا د میلمنو لول کئ رسحت پلی الله سپارم د خپل ځان خیال ساتئ څوک چې په چار چاپیر چل کې د خپل ځان خیال نه ساتلی راځئ چې موږ تاسو ټول په جمع خیال ساتو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.